بسم الله الرحمن الرحيم وعباد الرحمن الذين يمشون على الأرض هونا وإذا خاطبهم الجاهلون قالوا سلاما وأيضا قال الله تعالى وتبارك في مقام آخر إنا أنزلناه في ليلة القدر وما أدراك ما ليلة القدر ليلة القدر خير من ألف شهر صدق الله العظيم إن الله وملائكته يصلون على النبي يا أيها الذين آمنوا صلوا عليه وسلموا تسليما درود شريف اللهم صل على سيدنا ومولانا محمد وعلى سيدنا ومولانا محمد وبارك وسلم وصل عليه صلى الله على النبي الأمي وصلى الله على النبي الأمي واجب القدر او په دومره تعداد کې راغلو د شپې معززو میلمنو او د دې خوش علاقې غیرتمندو مسلمانانو تاسو او ټولو راغلو میلمنو ته د زړه د کومې په خیر راغلی وایم چې تاسو دومره مشقت او تکلیف برداشت کو. الله جل جلاله دی د ټولو حاضرینو حاضری په خپل بارگاه کې قبول او منظور کړي. زما مری انتہائی خرابه ده او یو څو خبرې عرض کوم او بیا به ان شاء الله دعا کوم. سمرګرو ماته ویل چې مولوی صاحب مونږه په دې امید راځو چې تاسې به بیان کوئ او بیان به اورو. ما زما خو بیانونه ارا جمم یو نور مجالس کوم یو دا خو زمونږ د مدرسې ختم دی. بهرحال مال ډیر زه تکلیف دی دا دو خبرې کوم چې موږ تاسو د ختم د دعا په نیت راغلی وو. د رمضان المبارک میش د دعا د داسې میش ته عزیزانو چې الله رب العزت جنت ته وی ځان خیسته کاو زمانه کان بندگان را روان دي. ار اورز جنت خستکیږي تمنګ او تاسو باندې د خپل پیغمبر صلی الله علیه وسلم احسانات خډیر زیات دي. لوی نه لوی احسان دادې چې زمون خپل پیغمبر علیه الصلاۃ والسلام په امت باندې دومره مهربان او مشفق وو. یو ځلی د صحابه کرامو مجلس ته د دوکو نو سردار مبارک تشریف آوری وکړه. د صحابه کرامو کې آر یو صحابي د خپل زینا زی بدل کو ادریدل قیام وکړو. سرداری کونین وی کینی په خپل زی باندې کینی نبی کریم صلی الله علیه وسلم او فرمایل کینی په خپل زی باندې او اے صحابه ما تاسو له یو زیر راوړی یو خوشخبری مې راوړی. صحابه کرامو یا رسول الله صلی الله علیه وسلم مونږ ته بیان کا. لکه ابا هريره رضی الله تعالی عنه مبارک فرمایي چې نبی علیہ الصلات والسلام به کله کله سو ناشنا خبره کوله نو فرمایل به زه تاسو له په یو کلی خبر باندې خبر در نکم تاسې پدې باندې خوشاله شي. کته وای او ګور اسد د سپیکر ماشين کې سدې نه سې شي سمسره دلته یې کړل دا مو ګورې سم چې بیا مسله جوړه نشي وړې 30 دین دي د شي خیر دی. سرداری کونین صلی الله علیه وسلم ابا هريره رضی الله عنه تو یا ابا هريره ایا زه تاسو ته په لوی خبر در نکم. اغه اذا الله حبيبا
دا خو بډیر خوي. نبی کریم صلی الله علیه وسلم ته فرمایل وی مال جبرائیل علیه السلام خبر راوړو چې د تمام امتونو نه ستا امت دنیا ته ټولو نه روستو راغلی، ستا امت به د ټولو امتونو نه وړاندې ځي. او اے د الله حبیبه، ستا د امت روژه به د نورو امتونو د روژو نه جدا وي، ستا د امت د قرآن شریف تلاوت په رمضان کې د نورو امتونو د رمضان د تلاوت نه جدا وي، ستا د امت صدقات او خیرات به د نورو امتونو د رمضان د میاشت د خیرات او صدقات نه جدا وي. او بے وفرمایل اے د الله حبیبه، ستا امت ته الله یو بل ډیر لوی انعام ورکړی. محبوب علیہ الصلوۃ والسلام مبارک فرمایل اگر کم دے جبرائیل علیہ الصلوۃ والسلام ورتعارض کو چ اے دا اللہ حبیبہ اگدا چستا امت جنت تا نہیں تلے، اے سوبم د جنت دروازہ نش کولا ولے. دا سمر لوی انعام دے زما دے نبی امتیان با د ټول امتونو نا وڑان دی د جنت دروازو ترسیگی. او د جنت د دروازې چابی صدا لا اله الا الله محمد رسول الله صلی الله علیه وسلم. صوفیه کرام یو بهترین نقطه وای، وای د جنت دروازه په خپل ځای باندې کلا د جنت دروازه کلاویږي. د رب العالمین کلمه بار بار لوستلې شي لا اله الا الله دروازه کلاوی گینا. کلا چې دروازه سران زما د محبوب نوم واغستل شي محمد رسول الله. امام غزالی وی انس ابن مالک فرمائی دروازه د جنت به کلاو شي زما د محبوب دروازه سره. قسم دے د جنت دروازه ټچ دا نوم د نبی علیہ الصلوۃ والسلام سرا. کله چې زما د محبوب نوم واغسته د جنت دروازه به کلاو شي. حضور پاک علیہ الصلوۃ والسلام به ولاړی، بار به ولاړی، یو اعلی مقام به جنتیان به جنت ته داخلیږي. سرداری کونین به وی اے زما امتیانو او گوری اخیری سوک پاتی دیکھنا ٹول امتیان بخلاشی. رب العالمین بوی اے زما حبیب ماتا سر وعد کڑے وان ولسوف یعطیک ربک فترضا. زرد چتا رازی کم رازی شوی. محبوب علیہ السلام مبارک آسی دا سی امتیان چی لری ما بل اشبا عطار رحمت اللہ علیہ دے وینزی خبر اکڑا. عطار رحمت اللہ علیہ اوزلی میلے تلاڑو مخی بدا وینزی خر سیدلے چی میلے تلاڑو نو گوری او دا سی سعیف صورت والا یوا زنانا والاڑا دے وینزا. عطار رحمت اللہ علیہ خو صاحب کشفو سڑے چی میلے تلاڑشو نو خدمتگار اخلی او دا سی خدمتگار چی تے پشا کردے نو باغب سڑے سو کی. عطا رحمت اللہ علیہ چھے لارو صاحب کشفو یاد ساتھے گورے کم خلق چھے دے دغی منزل او دے مقام خاوندان دی. زمان مولانا خلیل احمد دیو بندی نور اللہ مرقدہو امو بارک فرمائی وی اوزل بیت اللہ شریف کی وی دے حاج امداد اللہ مہاجری مکی رحمت اللہ علیہ زمان دے تمام دیو بندین و پیر سیب دے امو بارکو ایناسو ایک دم بیدا سی ہی اتو بدل شو وی جڑل آوازو کو واللہ چنند بیت اللہ شریف توافتا داسی او کسرا دنن شو چی دا اغیب وجبانی دا بیت اللہ شریف دولا بیزا بدل شو دولا فیزا بدلی گی عزیزانو پنیکان خلقو باندی اس دا بیت اللہ شریف پلا فیزا دا انواراتو برکاتو ڈکا فیزا دا دولو الحمدللہ. و یاد ساتھے گرے یوزلی ابو طلحہ رضی اللہ تعالیٰ عنہ فرمائی ویدہ نبی علیہ الصلوۃ والسلام مجلس مبارک دیں دا جزی فضیلت ویدہ ارچا. ابو طلحہ فرمائی ممتول ناس تو
سرداری کونے جناب رسول اللہ صلی اللہ علیہ وسلم تشریف آوری اکڑا مجلس کے کینا سے صحابہ ٹول ناس دا حضور پاک علیہ السلام مجلس خو ڈیر دا برکاتو دا انواراتو دا فیوزاتو ڈک مجلس ہوئے وہ ڈے ٹیم بعد ابو درداء رضی اللہ تعالی عنہ میں دا قرآن طالب العلم راغے ان شاء اللہ دا ابو درداء سیرت با دا اختر نبات بیان ہو ان شاء اللہ ابو درداء رضی اللہ تعالی عنہ راغے دا دو کون سردار مبارک میں لوی لوی صحابہ کرام را روان دی وے اے صحابہ کرام پاسے ابو درداء راغے او دا ابو درداء دوڑان دی جبرائیل علیہ السلام دا غدرات لو زیرے روڑ لو دا ابو درداء رضی اللہ عنہ خلوی صحابہ موجود دی دلتا دا وجوزی فضیلت دی ما تپوس کو اے جبرائیل امینا دا ابو درداء پاران دمر لوی خوشخبری والے راغ للا جبرائیل علیہ السلام فرمائل ابو درداء دش پی پر نفلو کی قرآن شریف دیر لولی ابو درداء دش پی پر نفلو کی قرآن شریف دیر دا تراویح دا نفل دی منگو تاسپ کی تلاوت کرو دا ابو درداء دا جوزی فضیلت دے عبی بن کعب رضی اللہ عنہ یہ ازل راغ عمر رضی اللہ عنہ تخپل سادر واچو وی عبی بن کعب اگر سڑے دے دا ٹول اشپا اللہ لہ پا خوب نتی رئی دیر اشپا دا شپے اگر پستی رئی پا قیام اللیل دا قرآن کریم تلاوت کی زما مقصد دا دے چہ دا کل کلا دا یو نیک سڑی دا مجلس براتلو باندے اثر پریوزی داغی زان تا برکات ہوئی قسم بخوے پرے مجلس کی دا سے نیکان مرگری اگوی تشریف فرما دی چھ دا ٹول دا دی حال فیضائی بدل کرے اللہ دی داغوی نورم فیض عام کے و دنیا لیتی اللہ خیر سر زمانگا اور سی نرازم دے خبری تا عزیزانو چھ زمانگا و دستا سی دخکل پیغمبر صلی اللہ علیہ وسلم صحابو تو فرمائل چھتا سل خبر در نکم پدا سے او جماعت سرا چھ اغوی را جمشی او سا مقصد او غرض نوی دا چھ سمرنن ناغلی الحمدللہ ما خو سوچ فکرم نو ما تا زمارو رویل وی مولی سب تابا درویش رو بی دو اعلان با دی دیر دیر کڑا ہوئے چھ زمانگا ختم دے ماویل یارا منگا دی دمر خلق و دوستان و قسم دے کئی کرام کولیش دکا منگ چھ چرتا لان شو قسم دے دا خلق منگ تسسر نکی نمال چھ ملمانے میں راشی ہو زما خدا سے غریبی دا وسم کی گی نا چھ ہر یو مرگری تا دیر دیر سمخی تا کی دو نمونگ او زبس دا خفیہ طریقے سرکار لار شی خب ہوئی بہرحال دا سے مجلس متعلق محبوب ابا حریرہ تا خبر ورکی آیا خبر در نکم پا دا سی مجلس سران چھ دا قرآن کریم پا مینہ باندے جوڑوی دا اللہ جل جلالہ کو محبت باندھ راج مشوی وی ولینا حضور پاک فرمائیں دا سے مجلس کی جسم رخلق ناس وی یا ورت ولاڑ ہوئی یا دلر نہ دعا غواڑی دی مجلس کی زان شریک ول غواڑی خورات لے شینا نبی علیہ السلام فرمائی دا خلق رب العالمین دخ پل خوانا دا بخنی فیصلہ فرمائی لی دا نو ختمو لو تچ منگا اتاسی زو منگا دا پخ پل خودے بانی احسان نکو دا منگ پا قاری سے بھی احسان نکو دا منگ پا مدرس احسان نکو دا دا مدرسی دا رب احسان پزان منو چی اللہ دا خپل دین دا اوری دو او دا قرآن کریم دا ختم دا تلاوت دا ختم دو اجر و ثواب راکو قسم دے دا نن لگا گھنٹا قسم بخوے کدا دا جہان دا دولتونو سر اتل لیشی او دا ٹول خزانی یو چبڑی کی او دا دے لگ تیم دا دے ثواب بل چبڑی کی واچے قسم دے دا بتی ندرنوی انشاءاللہ نو عزیزانو دا قرآن کریم مجلس تر آگلیو نو پدی یو خبر باندے چی منگو تاستا اگا منگ بار بار در تکورنو چی خپل مساجد آباد کئی خپل خانقاوی آباد کئی خپل مدرسی آباد کئی نن زمان جماعتونا قسم دے دے عباداتو پزے باندے
مونږ د ګناهونو اډې ګرځولي غیبتونه کو پاغي کې د الله د نبی خلاف نبی علیہ الصلوۃ والسلام یو ځل را روانو مسجد نبوی شریف ته د عربانو سره باندې چین کسان راغلی اغوی خپل مینس کی خبر اڑولی را اڑولی زما محبوب د جمعات نه بهر لاړو واپس لاړو کور ته لاړو علی رضی اللہ تعالی عنہ ته وی لار شاہ او دې کسانو ته او آیا چستا سے د وجد خبرو نا د الله د رحمت پرشتي ټوله بار ولاړی دي تاسو خپل خبر بند کی د الله ذکر شروع کی نو عزیزانو منگا و تاسی چه هر جمعات تزو دا اللہ ذکر بکو دا اللہ بڑھائی با بیانو نن سبا خلق پا ذکر باندے دا اللہ دا حبیب پا درود باندے ما تیو چاویل مولی سے ستا متعلق دا خبر مشہور دا چه مولی سے با عرضے کی دا درود شریف خبر کئی نو مال چه ولی درود شریف دا سی با دی خلق بانے بدلگی اچھی بغن دکار دے شفاعت غارم اے قیمت کی شفاعت غارم خبر کی شفاعت غالم د نبی علیہ الصلوۃ والسلام د نمنا علی و جنت تتلی نشم او درود په ویلو باندې خپکیګم یره ک بده با امام شافعی رحمۃ اللہ علیہ وی کد اهل بیت په مینا باندې ما تاسو ارسو ای ز اری خبرې ته تیارم عزیزانو زمون ایمان دارې چې هغه عمل چې الله جل جلاله خپل کوي اگر عمل چ پرشتو تا اللہ حکم کئی اگر عمل چ اللہ انسانانو تا حکم کئی یا ایہا الذین آمنو صلو علیہ وسلمو تسلیما نمونگو تاسی با درود شریف پا دے رمضان کے ڈیر ڈیر وائیو تلاوت با ڈیر کو درود شریف با ڈیر ویو او ورسر ورسر با صدقات کو انشاءاللہ ابی ابن کعب رضی اللہ عنہ فرمائی یا رسول اللہ صلی اللہ علیہ وسلم زما پتا باندی درود شریف بیر خوخ دے اے ابی ابن کعب ستا درود خوخ دے ما سر دے گوانڈی توب مبارک شاہ درود شریف انشاءاللہ رمضان کے دیر ہوئے ہو تلاوت بڑے دیر کو انشاءاللہ او بلا خبر ارادا چدا زمنگ استاد سرونا مین دے خوین دے دوستان زوانان دیر بیماران دی اللہ جل جلالہ دی ٹولو بیمارانو تا روح صحت ور نصیب دی در رمضان المبارک میشتا او دا اغی بیمارانو دا پارا دیر دعا گانی اگوالی وریاد ساتھ ما بانی پروس کل دا وقت تیر شوئے قسم دے چھ ما تا ار گھنٹا زما تکلیف رایا چھی او سگ را تو ہی پلان کیزے کہ سگ بیمار دے زم یا اللہ تور باندی داد امتحان والا بیماری یا اللہ پروخ صحت بدل کا نو عزیزانو دا مبارک شپ ورزی دی دا بیمارانو دا پار بدعا گانی غواڑو ڈیرے بغواڑو درم خبر ادا درنو چنن زمنگ استاد سے دا مسلمانانو پمینس کی دا غیر دینو یو لئی سازش روان دے زمنگ میڈیا پا کار دا دے چھ دا مسلمان خلاف استعمال نشی دے دا دیر زید خیل ساتی تاسی تم چکل موبیل کی دا سی او خبر رازی نو اغا سر خوڑر ما خلق ترسوی بندے کئی لرے کئی زکا چنن دا امت دا اتفاق دا اتحاد دا منی دا رور علی ضرورت تے نن امت پریشان دے نن امت دیر زیاد درد مند دے نن زما دا پلسطین دا مسلمانان سحال دے زما رون کمی دا کشمیر والا سو رز اڑان دے کلونا ای پا کوٹو کے تیر کڑل دا دے وزیر اعظم دا انڈیا دا ظالم دا وجد حکم نا اگا وڑ بچی اگا بڑیگان زنانا اگا بڑیگان اگا معذور خلق چھ دا علاج دا پار دا کوٹے نا وطل نشو تاس اولی دل نن اللہ پل گرف کی نیولی دا وطو لارے نشتا اگا اللہ اگا اللہ چھ دے لوت علیہ السلام قوم تباکو اگا اللہ چھ دے شعیب علیہ السلام قوم تباکو اگا اللہ چھ دے ہود علیہ السلام قوم تباکو اگا اللہ چھ دے صالح علیہ السلام قوم تباکو اگا خود منگم تباکو ولیشی لیکن دے محبوب صلی اللہ علیہ وسلم دعا دا ربا ربا زما امت باندے عذاب مرا ولا اللہ زما امت دے نور قومون پا شانتی محلا کوا نند انڈیا وزیر اعظم تا چلنج دے
تڑرتو قوت والاوے کد رب قوت دی اولی دلو ننت خشاک نش برابر اولے چی دا خپل رسم مطابق خپل اندوان پا اور کے اسیزے ننستا ملک دا اغی خشاک نا عجز دے یاد ساتی اغا خودے دا چی پا یوز عذاب راشی منگل دا توبی دا پارا موقع را کئی چی توبا اوباسی ننن دیر بدرنگ بیماری چی اغا پا امت کے روانہ دا ما تا بازی مرگری میسجو نا کئی موبیل باندی راتا وی چی مولی سیب ستا بیانات دیر خدی خود دو موضوعگانو تا ستا توجہ نبرابری گی نن پا قوم کی سود عام دے او سود اغا بیماری دا چی دا مور سر زنا کول دی او تو ایم مولی سیبا ستا دی خبری دا توجہ نشتا نن دا لوت علیہ السلام دا قوم بدرنگ مرس پا خلقو کی عام شوے زویم یا اللہ دے انسانانو نہ حیا سشوا دے انسانانو ذہن سشو دا قرآن تا ولی نگوری دا دے قرآن کریم معانیو باندے ولی سوچ نکئی لوت علیہ السلام قوم اللہ تباہ کو برباد کو دے درخواست میں دادے عزیزانو چہ دے ہر بدرنگ مرض نہ بزان ساتو انشاءاللہ ہر بدرنگ مرض نہ اجتناب پکار دے بابا جی رحمت اللہ علیہ دے شاہ منصور نوور اللہ مرقدہو اب چکل عدیز تراغ دلوت علیہ السلام دا قوم حالات بے بیان اول صاحب حق سے حفظہ اللہ ولی ابن ولی ام مبارک فرمائل وی بابا جی با اجڑل بابا جی با اجڑل چھ اے دا نبی علیہ السلام امتیانو نبی علیہ السلام لچھ تقیمت تور روانی او پدا سی بدرنگ بیماری باندی ککڑ او بدرنگ ورزی نبی علیہ السلام سمرخ بکی نو عزیزانو سدن بزان ساتو انشاءاللہ ٹول ساتو با انشاءاللہ ٹول با ساتو انشاءاللہ اور انو دا بدرنگی بیماری چی دی چی دا چان قومون تبا شوی دا شعیب علیہ السلام قوم اللہ پس تبا کو ناب تول کی غلطی کولا من با ناب تول کی غلطی نکو دا شعیب علیہ السلام قوم تبا گورو دا حود علیہ السلام قوم تا اللہ دیر لوی وجودو نا ورکڑو غٹی غٹی تنیوے پخپل زان مغرور شو دہود علیہ السلام مخالفت کو اللہ پہ اتو رضی سلئی او لگولا بدرنگ عذاب پہ راغے کل مخن زڑے دل کل تورے دل کل یو او کل بل او عزیزان دلوت علیہ السلام دا قوم پکم زیبانی چھ دلوت علیہ السلام قوم تبا دے یرنو ما ترجمہ کے ابل اور اس خبر اکڑا سیدی و مرشدی و استازی مولانا محمد حسن جان المدنی نور اللہ مرقدہ امبارک او شیخ العرب والعجم مولانا ڈاکٹر شیرالی شاہ صاحب نور اللہ مرقدہ او امام المجاہدین شیخ الحدیث مولانا سمیع الحق شہید رحمت اللہ علیہ اغور سرو د علماء یو وفد لاڑو وہ سدم خار تا اورسیدلو وہ سدم پخار کے التوئی اگر زیت او رسیدو پا کم زیبانی چھ دلوت علیہ السلام دا قوم تبعی شوی دا عزیزانو دا دنیا اریو او بوکے اکا دن او بوی اکا ہر قسم او بوی خوزی روح حیوان پا کی خام خا گرزی چنجے پا کی گرزی چندخ پا کی گرزی بلس پا کی خوزی روح پا کی گرزی یاد ساتی دلوت علیہ السلام قوم چھ پا کم زی تبا شوے اگی کس خواہ او بو لاری دی یو زی روح پا کی سر نشی خوزا ولے آو سمی الحق شہید رحمت اللہ علیہ وی اول چھ دیتا بورنیزی شدہ او بی او گورو ڈاکٹر سے بوئی وی شیخ سے بورتاویلی چھ تا پتا دا چھ دیتا چال لاس وڑے دا سی بیماری ورتا لگی دلی چھ بے علاج ندے شوے نو انشاءاللہ دے سو مرضوں بیمارانو اشارہ میں اکڑا دینا بزان ساتو انشاءاللہ ٹول بساتو انشاءاللہ اللہ جل جلالہ دی زمنگا دا بچی دا ختم پخپل بارگاہ کی قبول و منظور کی دا دینا علاوہ زمنگ دیر ختمون اوشو الحمدللہ زمنگا دا مدرسی اساتذہ کرام زمنگ دا مدرسی طالبان ٹولو بلا ختمون اکڑل الحمدللہ زمنگ ٹولو دا دعا گانی دی آو زخو ایم چنا دا مشرق نہ تر مغربا دا شمال نہ تر جنوبا چ سمر ختم نہ شوی اگر کد شوافع دی کد حنابلو دی کد مالکین دی کد ار مقلد وی اللہ دی ٹولو ختم نہ قبول و منظور او يرونو کو غیر مقلدین کڑی اللہ دی دا غیم قبول کی اللہ دی ہر مسلمان ختم قبول کی
سمره مسلمانانو چې ختمونه کړي الله دې قبول منظور او فرمای رب العالمین دې دستاس راغلو ملمنو جولای د خیر نه ډکی کی دستاس نه ډیر ممنون مشکورم قسم دې داس سپنګيري ګورم چې ما ته پته لګی دا ډیر لری زنه راغلی خو بس اخیری او خبر در تکوم د ختم دعا ده او قبلیږي ان شاء الله د ختم دعا ده قبلیږي ان شاء الله العزیز دا هم یقین دے چھ دعا قبلی گی خرونے و خبر دل بلا حکم حدیث مبارک دے ختم کے دعا قبلی گی دو جمعی خطبہ کے دعا قبلی گی آو یرنو دا مور و پلار مختکتو کے دعا قبلی گی دا مور و پلار مختبا درحم پا نظر باندے گورو نن میں اگا بیان ووری دو چھ زمنگا استاز دا علماء استاز کمات حدیث ندی میلی خو اللہ چی سمرا عزت دا خپل استاز دا حدیثو کوم دمرا عزت دا شیخ الحدیث مولانا محمد ادریس صاحب کوم دمرا عزت او قدر دا مولانا مفتی عبداللہ شاہ صاحب کوم دمرا عزت او احترام دا مولانا فخر الاسلام شیخ صاحب کوم دا ټول اکابر دی علماء دی زمنگا ننن میں یو بیان دا شیخ صاحب دلتا ووری دو چی دلتا یو بیان کرو دا اسم نو دا اسم نو شیخ سے عبدالتا بیان کرو او بیان کی او خبر کرو او بیان کی زمان نم سر ویلو عبد المتین جلالی نو زمان خوریو مولانا شیخ مطیع اللہ حقانی سے اگر تولی کوئی نا جلالی نا جمالی دے نا اگر تولی نا دا زخپلی خبری تو ایرازم نو خبر دا اکڑا چه دا جلالی دے دا جلال دے منظر تا اگورا چھ پلک ٹیم کی زمک واغستلے شوا او بیا زمک دے پارا پیسے برابر شوی اوی دا جلال تا اگورا رب العالمین ویل اے زما بندا کتا جلالی کا زما جلال دے اولی دو ستا جلال با پا جمال بدل کم نوی نند مولانا سیب جلال پا جمال بدل شو دا رب العالمین ففضل سر اوی دی مدرسی زی تا اگورا انشاءاللہ شیخ سے براولم چلا اوز دا د جنت گلشن اگوری نو پاگی کی بے او زمان اجی سے براغل ہے اس درینا شیخ سے اعلانو کو او ایدی دے پارا دے چاندے سونا مرگری تیارے دے زمان یو مرگرے ادرے دلے و اغدل تو اسناس دے نمین عالم نو اغد اللہ دا سکو یو لاکھ روپی زمان دا خوان ام دے مدرسے تا تعمیر دے پارا قبولی کا نن اغا کست اویم چو او دے قتل کتا یو لاکھ ور کڑے وے ستا دے یو لاکھ سر اللہ 2,40,00,000 زے تو کم پیسی اللہ دل برابر کرے او مدرسہ جوڑا شوا ارنو دا مدرسہ با جوڑاو دا مدرسہ دا نبی علیہ السلام و سلام مدرسہ دا انشاءاللہ دا با جوڑاو او گرے یا ساتی یو خبر بیام در تکم چے کلم رات طبیعت ستا سے خراب شو نورا پسی میڈیا جنگ تا خلق مت تیار ہوئی چے دا میڈیا پا میدان میں شرم ہوئی دو سپنگیری برا تکینا ہوئی چھ مولی سے بزنور من خپل باق سنبالا ولی شو پا کم علار چراغل مولی سے بزن انشاءاللہ زب استاسی گیر اخکل کم زب ملاسون اخکل کم خود دور دا سر آروان دے یر را سردہ دیر سخت یر را سردہ عثمان رضی اللہ عنہ باق تیار کو دا مدینی کور کور تای اب ارسولے لیکن وقت راغے نہو رضی عثمان رضی اللہ عن حسین ابن علی توی اے حسینہ لگی او بابا بار نوی چماتے روڑی حسین ابن علی وی واللہ ٹولی دروازی بندی دی اے عثمان کمزن او براوڑم حکم کد باغین سر جنگ کو وینی تو یو عثمان وی ننا نا خیر دے زبا روجد نبی علیہ السلام پلاس باندی ماتکم دا یاد ساتی دا دور دا سے دے زبازی خوبونا دا سے گورم چھ حالات دا نوجوان نسل نبل طرف تروان دے نوجوانان با منگ تنگئی منگ با مجبورئی زتا سی جنگون تن میدان تکوم زفقیر سڑے ما خویات ساتی پا میڈیا باندی مشرموئی نند میڈیا دور دے او دا سکا دا خبر کوم چھ خلق روم بی خبرا رستی خبر کٹ کی یو خبر منسترا اوباسی زوم مسافر زوم فقیر لا وارثا بے قوم و بے قبیلی دل تراغلے ام اللہ رانا جدی سو خخت دل لگولو کار واقستو
خدای دې ستاسو بچی اوس را روان وخت دپاره لوی لوی علما کی او اللہ دې دا کار په تاسو باندې پورا کی. خو درخواست میں داوے چگورے تو عثمان رضی اللہ عنہ بشانتے امتحان کے بم نواقع کوئی نو مدرسہ با جوڑاو انشاءاللہ لا سن برکی انشاءاللہ ٹول با انشاءاللہ مدرسہ ابادو انشاءاللہ او ٹول با جدے مدرسی خدمت کو کزیم کنیما مدرسہ با ترو تازہ ساتو او باخیری خبر میں دادا زا دا اہل سنت والجماعت دا علماء دیوبند سرا دا ہوئی بچے ما مدرسے تا اغیار منا پرے دئی سوک بدر توی دیوالو نبا دا سونے جوڑا ہوئے پکار بنے دی جاد تاسے گورے بار 24 غسل خانو انتظام روان دے دا سوک برابر ای سوگی برابر ای سوگی برابر ای بس خبر ختم دا دا زمان دا محبوب مدرسہ دا منگ دے چانا پیسے نہ گاڑو ہر سبا بیلخو ایمان او مذہب بن بیلو برے دا عشق پا میدان کے با دخپل مذہب نہ دفاع کو نزوانان و نسل تدا در دعا گواڑم چستا سے مشران گورے ما سرا دیر دمین و محبت جو انتر کرے او دا تاریخ گوا دے چکل کل بیا کشران دا مشرانو قدم پس لال نشی فتنو کی واقعیشی نو مدرسہ با فتنہ گرو تا نپریدو انشاءاللہ دفاع بے کو انشاءاللہ برابر بے کو دانن چا دے پیشاور نراغلی دا مشران سپنگیری دے درے نتاسی تراغلی چار سدے نراغلی پا ایمانی وی موتا با دے نیر تملار شو بار نا کم گلشن چی در تا جوڑ دے دا بہار تس نس کوئی ما دا مخراب وی او چی پچا پوئی دلی دے غگنے نیسا ورتے سیدھا زا منگ تا دا گلشن مرنگوا منگل دا باغ مرنگوا دا دا دیر علماء پا جڑا جور شوے دا دا عبداللہ ابن مسعود رضی اللہ عنہ نقشدا دا چکم جماعت کے ناس دی ای و عبداللہ ابن مسعود رضی اللہ عنہ پا دے گڑ بانی چھو ادرے دو نو دا سے او فرمائل دسی چھو سمر جماعت بوزے بوزایا خدلت بے دا حدوی نو انشاءاللہ ساز مدرسہ با نور تلقی مومی داد شیخ العربی والعجم بنیاد دے انشاءاللہ داد مولانا زکریا صاحب رحمہ اللہ داد مولانا الیاس رحمہ اللہ داد مفتی فرید رحمہ اللہ داد مولانا عبدالحق رحمت اللہ لے داد پیر سباق بابا جی ولی کامل سلطان الاولیاء خواجہ عبد السلام پیر سباق بابا جی نور اللہ مرقدہ داد اغد دعا زید انشاءاللہ دا بترو تازہ ساتو انشاءاللہ درود شریف اللہم صلی علی سیدنا و مولانا محمد و علی آل سیدنا و مولانا محمد و بارک وسلم وسلم علی دو جمعی و رزم و جوڑا کڑا خدای مو کورونا آباد کا مسافر تراغ لئی فقیر تراغ لئی امی انسان تراغ لئی زخو امی انسانم تاسی دم رہ تکلیف کو اللہ خدا استاد محبوب جماعتی ڈکو خیستے کو اللہ کورون خیستہ کا مالون خیستہ کا رب بچی خیستہ کا کاروبار خیستہ کا اللہ دے مدرسی اراکین اللہ چھ اس دعا کشت دے سا اراکین قبرون کی پراتے دی سب نور و زینو کی بار ملکون کی اللہ دے ٹولو گناہونا پنے کو بدل کا اللہ دے ٹولو گناہونا پنے کو بدل کا اللہ دیو بچنے کان صالحان کا اللہ دوی بچنے کان صالحان کا دعاو کئی زمان مسافر رونا بار ملکونو کی دی اللہ دا ٹولو پا کاروبار کی برکت واچوا دا حیاو دا عزت جون دی نصیب کا اللہ اسپتالونو کی زمان گڑیر مقتدیان پراتے دی رونا یاد ساتے زد خپل رور نا چہ زمان دا مور او دا پلار زویوی قسم بخدے زد دعا کی اگر روستا یا دوم زد مقتدیان مخ کی یا دوم زد دی مقتدیانو دا برکت ما تا اللہ جامعہ را کرے دے مقتدیانو دے برکتا ما تا اللہ لوی عزت را کرے واللس کرتی اللہ خپل کور تا اغختلم الحمدللہ نو خدایا سمر مقتدیان میں بیماران دی
سمره دوستان می بیماران دی د دوستانو دوستان او خپلوان بیماران دی الله د دې مدرسې سره چې نسبت ته او دا وی چا سره نسبت ته که مسافر دی او که د هر ځای دی الله د ټولو بیمارانو د روغ صحت فیصله وفرما یا الله دا راغلی میلمانه الله خدای موږ به څه طعام ورکو یا الله تو ورته دنیا کې د حلال رزق دروازې کولو کا یا الله د کاروبار د حلال دروازې ورته کولو کا یا الله دا ټول مشران خوشاله کا دا ځوانان خوشاله کا الله مونږ خدا سے دعوت نه ورکړې ربا دوی ستا کور ته راغلل الله د خپل کور نه الله مایوس ملګا ربا جولۍ د خیر نه ډکې کا الله جولۍ د خیر نه ډکې کا یا الله د چا بچی نه صالح بچی ورکا الله زما داسي اوري رونا او بچی دی الله دا زما روحاني بچی دی زما بچی چې ما سره ملوشي سوک وئی کاکا جی سوک وئی دو پلار نرا باندے گرانے سوک یا اللہ نند اغی بچو دو پارم دعا غوارم اللہ دا چاہ بچی نئی صالح بچی ور نصیب کی اللہ دا چاہ کاروبار نئی دا حلال و کاروباری نصیب کی اللہ سوک بیماران دی سر زمنگ روخ صحت نصیب کی یا اللہ یا رب یا رحم الراحمین اللہ دا دی ملکنو اللہ پخپل منس کے دا مسلمانانو اتفاق اتحاد دا منی والی والا زندگی نصیب کی اللہ من مسلمانان خپلو کی یو کی اللہ یا اللہ مسلمانان خپلو کی یو کی اللہ اللہ یہود و نصارا و تم یو کی اللہ تحرین و تم یو کی اللہ اندوان و تم یو کی اللہ یا رب یا رحم الراحمین اللہ دا امت مسلمہ فمینس کے اتفاق اتحاد راولے مسافر نو دعا گانو درخواست کرے یا رب یا اللہ اوی مسافر و تزمون دعا بداوی اللہ دا حیا و دا عزت والا زندگی نصیب کی بلو کورن باندھے اللہ دا بچو سرا دا خیستہ کاروبار فیصلہ و فرمائی رب العالمین اللہ سمر دوستان اللہ دا دعا پنیت راغلی اللہ دا ٹول و جولئی دا خیر نہ ڈکے کی اللہ جولئی دا خیر نہ ڈکے کی اللہ منگ دا شریران و شر نہ اساتے دا مدرسہ بدنام مکی دعا و کی رنو دعا وکي الله را روان کالتا خیسته طلبا راولی خیسته علما راولی د دې امت خیر خواهان راولی د جامعي خیر خواهان راولی د دې قوم خیر خواهان راولی مونږ ته پته لګینه الله زه خو ار طالب ته پارم ډکو مربا زه خو په طالب در دیګم نو کوم بیمار او بدرنګ طالب راضی ما دو ککای مدرسه بدنامی رب بدرنګ طالب مدرسې ته مراولی الله الله بدرنگ طالب مدرسے تا مر اولی اللہ زخو پا ارچا زر دردو مربا ما تا طول استازان ہوئی تا داخلے کی مکینہ قسم بخدے سکل ریا نویم ما دیر طالبانو تا کتابون واغستل قسم دے کپڑے مکڑی ورتا چی دا جمیت لو ماویل بچی دا پیسی جب کے واچوا زدانو ہم چی زداغن خپوئی ما لیکن اگر سے طالبانو بے یوزے کیویلی وہ یر دا دمر سادہ سڑے دے وہ چی دو خبر ورتا خوگی ہو کی عرص در کئی زویم طالبا سادہ نئی ما زو پتا دا نبی علیہ السلام دا بچی گمان کم او چته د ابلیس بچی خدای دې د علم نه لری او ساتا زه خو هم چته د پیغمبر وارث ساده نه ما زه تعالی غیق در کوم طالبا زه تعالی زړه در کوم طالبا زه هم ته زما بچی طالبا دا چته نه باغی جوړ شو طالبا دا چته نه سرکش جوړ شو طالبا ما به یو طالب لاس کولولو هغه به زما لاس کول کوم ما به لاس کولولو چاته ویلو اس دومره مولا خو نه ده زما لاس به کولولو طالبا ما چې ستا لاس کولولو ما ولته د نبی وارث ما ولته د نبی صلی الله علیه وسلم بچی نو چې دا ته داسې وختلې زا طالب علم بشي خو خاط بنشي علم بشي خاط بنشي ان شاء الله زما د استاد مرګره نن راغله معذور او پستر کو باندې ساده کپڑے وي ساده پټکې وي ما لاس کول کو ملدا زما د استاد مرګره پاتې شوی من دا ارچا لاس کولو و طالب ته دا گمان مکوا چې مولانا صاحب زما د پلار قدر کوي یا زما دا پدی وجه کوم چې ته د دین طالب نو تاسې طالبان الله مدرسې ته مرا ولا ډیر خپل امین را سره وای زما وس نشتا ز تجربه کار نه یم
نو خدایا زمون دی جامع ته دا جامعہ محمدیہ جامعہ جامعہ خدای د نبی علیہ السلام د منوم د برکتہ د نبی علیہ السلام عاشقان راولی د نبی علیہ السلام عاشقان راولی د امام ابو حنیفه رحمۃ اللہ علیہ عاشقان راولی د صحابه او عاشقان راولی د خلفای راشدین عاشقان راولی د اهل بیت عاشقان راولی یا الله نیکان مخلصین کاملین طالبان الله او زمنګ مدرسې د زنانه وتا نیکان طالبات راولی خدای ادا سے طالبات راولا الله چې اریوا زمنګ د مدرسې طالبہ د بیبی فاطمی په صفات او خستوی یا الله د دې قوم بچنی کان صالحان کا دار اغری سمره علما دی عوام او خواص دی الله د ټولو جولې د خیر نه دکې کا اورونو الله مو خیر او عافیت سرا بل کورن تور سوا اول خو می درخواست چکم ملمان راغلی من سر ایثار شه ان شاء الله چې سم د وس مطابق ان شاء الله اب من سر په شریک پښمانه وکي او ککم مرګری سي نو الله دې خیر او عافیت سره کورن ته ورسي او رب العالمین دې دې راغلو مرګرو جولې دې خیر نه دکې کی درو شریف اللهم صل علی سیدنا و مولانا محمد و علی آل سیدنا و مولانا محمد و بارک وسلم وصلی علی چاپلار او مور مردی ترور ترور خام خان خاندان خلق مردی دعا وکي یا الله د ختم ثواب د روحونو ته ورسي یا الله روحونو ته ورسي ثوابونه روحونو ته ورسي روحونه خوشاله کی قبرونه د جنت باغچي وګرځي او یا الله د دې او زمونږ د ټولو په اخر وخت دا کلمه نصیب کی چلا الہ الا الله